که ژوندون سخت دی خو د مرګ طلبګار مه جوړېږه. دومره مایوسه دی د خپل کردګار مه جوړېږه. که ژوندون سخت دی خو د مرګ طلبګار مه جوړېږه. دومره مایوسه دی له خپل کردګار مه جوړېږه. بېوسۍ ما د هر کمزر په بدر مه ودروه. ژوندونه داسې د بربنډو بازار مه جوړېږه. زما دا یو نصیحت ومنه خوشحاله به یې. د نر دښمن شه د دله سړی یار مه جوړېږه. زما دا یو نصیحت ومنه خوشحاله به یې. د نر دښمن شه د دله سړی یار مه جوړېږه. او ما د امید جولۍ کې ستا کړې وعدې ایښي دي. څه لیونی یمه هوا ته مې ډېوې ایښي دي. زموږ نازک زړونه د یار د بې حسۍ مخې ته لکه د کاڼو بارانه ته مو شیشې ایښي دي. زه چېرته چغې د بېلتون له درده ونه وهم. د اغبر ګلاسونه مې د دې یېرې په خولې ایښي دي. اسماره څه په نرخزو باندې مو ننګ کړی دی. څه اجراګانو ته مو سر باندې شملې ایښي دي. قربان اسماره څه په نرخزو باندې مو ننګ کړی دی. څه اجراګانو ته مو سر باندې شملې ایښي دي. او دغه تاسو د یارانو زما خیال دی چې زما شانې تاسو هم ځپلي خو زه نمک حرامه او بېکاره یاران، بې مینې وخت بې اعتباره یاران. د زړه د خوږو پکې یو نه لرم، ګنې لرمه زه بې شماره یاران. او چې ورته درد ورکړي او زړه یې مات کړي غواړي سړی د دې دپاره یاران. که یاران داسې وي دا څنګه چې وو نه غواړم نور پروردګاره یاران. ته لیونی یې چې باور پې کوې په تا خو ځان ساتي اسماره یاران. بیخي د زړه کې رحم نشته د کفارو په شان. څنګه دې ځان رانه راټول کړه د هوښیارو په شان. ستا د صورت او ستا د زړه هډو سمون نه راځي. مخ دې د ګل په شانتې زړه دې د مردارو په شان. چې د غرضو لکه ډمه به مې غېږ ته ختې، چې د غرضو لکه ډمه به مې غېږ ته ختې. اوس د تندي سلام کوې د پرهېزګارو په شان. د قسمت ویش دی ستا نه بل چا پیروي لاسونه. زه درته ګورم د بېوسو د لاچارو په شان. یاران مې وپېژاندل اوس دې ډېر په ډډه ځمه. ځان تې ساتم لکه د څښا اوبو د دارو په شان. اسماره مونږ ورته خپل زر کارونه پرېږدو راشو. یار ته به خوشي تشې ښکارو د وزګارو په شان. د لیاقت بای قربان اسماره مونږ ورته خپل زر کارونه پرېږدو راشو. یار ته به خوشي تشې ښکارو د وزګارو په شان. دغه شعرونو غوښتنه لیاقت بای کړې ده، نو هغې ته دې ډالۍ وي چې ووایه په خپله جنازه کې څوک ګډ شوی دی. مخ ته د ډولۍ د یار کوڅه کې څوک ګډ شوی دی. چا زما په شان کلونه پس دیدن موندلی دی. یار ته د خپل کور په دروازه کې څوک ګډ شوی دی. او د محبت په جنازه کې شریک زه او زړه تا سره د خپل واده جوړه کې څوک ګډ شوی دی. ما د یو زاهد د خپو پڼې نه جمله ویوړلې. یوه د شرابي د ویلیوه کې څوک ګډ شوی دی. او ستا قربان ما د یو زاهد د خپو پڼې نه جمله یوړلې. یوه د شرابي د ویلیوه کې څوک ګډ شوی دی. او ستا بې وفایۍ ته اسماره هوش کې تاویلی نه شو. یاره ګنې داسې په نشه کې څوک ګډ شوی دی. دغه یو آخري نظم ویم بیا به اجازت اخلم. وایي هم هغه ودې کړله هغه چې خلکو به وي چې پردي نه خپلېږي، خو ما به نه منله. بیا هم هغه وشوله که ځان مې خاورې کړلو خو ته مې خپل نه کړلې. خو هېڅ خفه نه یم، ستا به عادت دغه و، ستا تربیت دغه و، ستا به کردار دغه و، ستا به هم کار دغه و چې د غرض دپاره هر سړی وپېژنه چې د مطلب پوره شي. بیا سړی مه پېژنه. خو هېڅ خفه نه یم، ستا اصلیت دغه دی، ستا خو عادت دغه دی چې د هندوانو په شان 100 خدایان بدلول
لکه د ډمې غوندې هر وخت یاران بدلول که زه دې پرېښودمه نو هېڅ خفه نه یمه ځکه چې پوهه شوم چې رنګ دې د خان خوی دې د ډم دی د ما نو کله یارانې پاتې دي فطرت ته دغه شعرونو غوښتنه کوي نو فطرت دغه شعرونه تا ته ډالۍ وی زما نه ځان ورک دی زما داسې ګمان کېږي تاسو لږ چپ شئ که پیدا شم اعلان کېږي خدای د زړه حرم مې داسې بې امامه دی چې نه پکې مونځ د مینې کېږي نه اذان کېږي ما له د ښار دوکانداري په دغې نښه کېږي حسن پرست یم اکثر پکې تاوان کېږي ما له د ښار دوکانداري په دغې نښه کېږي حسن پرست یم اکثر پکې تاوان کېږي ما ته د هر چا زړه کې خپل اهمیت ښه معلوم دی نه مې ګیله د چا نه کېږي نه خفګان کېږي زما په شا زما یاران ما نه جامې وباسي مخامخ ما ته د درو غزار قربان کېږي نصیب مې خوار دی په دعا کې هم اثر نه لرم چې غواړم نه کېږي چې نه غواړم باران کېږي اسماره زه ترې نه په ژبه خوله وتل خوښوم چې په محفل کې چېرته ذکر د جانان کېږي او دغه آخري غوښتنه بس د خیال انور خیال ګونیري پوره کوم چې انور خیاله دغه شعرونه دې تا ته ډالۍ وي وایي غږ د غیرت توره د ننګ ووهه که داسې نه شي نو بیا لنګ ووهه ما خو رښتیا ویل جو مې ویل ما خو دا نه وی چې ته رنګ ووهه چې ډېر خفه شم نو زړه مې وایي فطرته چې ډېر خفه شم نو زړه مې وایي چې د خپل یار په شمېره زنګ ووهه څوک چې اسماره شرافت نه مني ویم چې دا غوږ ورله یو کړنګ ووهه